بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زیم ناصر جمال پختو ٹی وی کے ذات اثر کلے ما ناظرین پی ٹی آئی چکا موجودہ سیاسی صورتحال نہ دو چار دا کمنگ داغي حالات تو ګورو زمان پار کې جدي اوس د ټیم کې ډیر زیات لکه کم ټیم چې موږ دا ریکارډینګ کوو د ټیم کې هم 24 غنټه تقریبا وشول او د دې خلکو هغه امتحان چې دی هغه وخت ختمي نه ز په خبر کې یو پی ٹی آئی ډیر اهم رکن دی ډیر اهم سر کارکن دی لوکل باډي چې دی داغه سینیئر نائب صدر هم دی راځي چې ملاقات کو حاجی اعظم خان مومن صاحب سره او داغینه د موجوده سیاسي صورتحال په زمر پار کې چې څه حالات روان دي دین علاوه د الیکشن او د نور چې څومره مسائل دي څومره موجوده سیاسي صورتحال د باره کې مکمل معلومات والو. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام ناصر جمال بھائی. سړی مشي په خیر لري ته ويم الله دې وبخه. ثانک یو سو مچ جی. حاجی اعظم خان صاحب لګونته پهلا خو دې باندې لګروشنی واچوي چې دا زمان پار کې چې دا کم درس غوبل روان دی صحیح دی جی. دې باره کې تاسو څه خیال دی؟ دې باره کې بس دا ویم چې زمان پار کې چې لګې دی او په ټول پاکستان کې لګې دی نو دا یو ذاتیت کار دی. سیاسی نه دی، سیاست نه خبره وایي، سیاست نه دی، سیاست خپل حد پوری او خپل دغه پوری. بالکل دا عمران خان سره یو ذاتیت کوي او عزت او ذلت دا یو د الله په لاس کې دی. دا انسان په دغه کې نه دی پوه شوی. نو گرفتاری او د زمان پر خبره داسې ده چې یو سوچ نه بار خبره ده. که مثال خبره د عمران خان گرفتاری عدالت لم پته ده، ادارو لم پته ده، دی سیاسي خلکو لم پته ده چې عمران خان کې اسم نشته دی. د عمران خان او د حکومت د تیرېدو نه بعد تقریبا دا سلور کال لس میاشتې وشولې او د سلور میاشتو کې په هغه باندې دومره یفیارې کټ کلي نو دا ذاتیت ته دغه کوي. او عمران خان داسې سړی دی چې هغه یو الله نیت نیولی دی او چې کوم سړی و چې یو الله مې دی او باقي زه د چا پروا نه ساتم، هغه الله خوښ کړی دی او د عوامو په ذهن کې چې څنګه زموږ پښتانه وایي چې یاره د ماشوم په غږ کې د غوږ کې د اذان وکړه چې هغه مسلمان شي او دغه شي که نه. نو د عمران خان یو د 22 کالو او 23 کالو دا یو جدوجهد و. هغه یو ماشوم په غوږ کې دا خبره کړې ده چې زه که ما کې غلطي وه نو زما مرګري مه کېږئ پوه شوې، او که نه مثال خبره زه په حق یم نو ما سه ودرېږئ ما نه هم د یو شي تپوس کوئ. نو هغه اول د 22 کاله 23 کاله د خلکو شعور روچت کلو، شعور روچت کلو. اوس دا ګوره ابرز دی یو ور انا غریب ور سپینګیر پلار دی او کمزور سړی و هغه راونیولو او هغه مثال خبره شهید کلو. نو دا د عمران خان ورته نه دی ویل چې ته ماله قرباني ورکه یا دا ورکه، هغه د ټولو ذهن کې دا خبره اچولې ده. نو که دوی د عمران خان گرفتاری ته سوچ کوي نو دا به یو په دې ملک کې افری تفری راولي او صحیح ده هغه به ونیسي، هغه گرفتاری ورکوي نه د گرفتاری نه یېرېږي. که هغه د گرفتاری نه یېرېدل د نواب شریف غونته کې به تختېدلی وي او تلی به لندن کې به ناست وي. نواز خو دغه دې باتور لکه زړورتیا دې وي د نواز شریف نه زده کې وي د هغې نه دې چلې زده. نو دا د هغې سوچ مانې مطابق بالکل صحیح ده چې نواب شریف دومره باتر دی چې هغه اول یې پوه شو د سعودي او د بلبل نه دغه دغه کلو بیا د دروغو په بهانه مانې ځان بیمار کلو او لندن ته پی وتښتېدلو چې کله یو ډاکومنټس کله بل ډاکومنټس مانې. خو بهرحال د لفکار د جاز خطو سره د دغه بیماری ختمه شوه، ټول برابر شو او چې کله بیا روان شو نو بیا بالکل هغه عرصې برابر شو او چې کله هلته ورسېده هغه ځای خپل یو سازش روان کو روان کلو. نو هغه سازش کې نو کوم د بګوړه امنګانو دیم دغه کلو دې سره دغه وکلو زداری د ده یو خاندانی او دغه دومره دغه و چې د چا خبره چې ده د زداری له هغه مونږ په خولم نه راځي مونږ پښتانه هغه خبرې مونږ نشو کولی چې د هغې څومره د تورسرو بې عزتي کړې وه دې نواب شریف.
نو سیده د مریم نواز سیده چې هغه بادر دی په دې بادر دی چې هغه د تور سلیم نه دی پریخي هغه ارسم نه دی کړی پوه شو دغه په سوچ صحیح دی نو د مریم نواز خپل یو سوچ دی نو عمران خان لکه دغه نه مختلف تاسو وایئ چې د عمران خان یو داسې سړی دی چې نه هغه د تور سرو په دغه کې دغه کیږي په غلط الفاظ کوي نه مثال خبره خپل عوام ته دا وایي چې یاره ته ما سره ودرېږه زه په دغه یم نه عوام جنګوي که هغه کول نو دې لس میاشتې مخکې به هغه دا خپله پالټي ده خو داسې پالټي ده چې هر ورکر دوه روپۍ پنځوس روپۍ خپلې لګوي کری کوي ټوپۍ خپله لي پیش وي پلار نه مثال خبره دغه کوي په هر کور کې نن د پیټې یو او دوه ورکر دي خپله خرچه کوي نو هغه به د لس میاشتې مخکې داسې یو دغه کړی وی چې دا حکومت او دا عوام بیا خپلو کې جنګولی وی او په دې ملک کې بیا افری تفری ایستلې وه هغه د سیټ غم نه کول هغه د یو دغه غونته کې مظلومه غونته کې خپل ګاډي ته وخته را روان شو دی خو هغه هغې کې دومره فایده وه چې هغه بیم هغه لس میاشتې خپل تربیت ورکړل هغه وویل چې زه که دنده ناست یم دومره به نه یم چې څومره زه بار راوځم زه به نور هم خطرناک شم هماغه خبره ده اوس ګوره دا هلته چې څومره شیلنګ کېږي دلته بیګا څومره شیلنګ وشو نو دا پردي بچي مړه کېږي او هغه مثال خبره خپل دغه کوي خا بل دا دی چې دوی د وایي چې یاره مثال خبره دا په خپله کېدلی دی دا او داسې دی نو هغه مثال خبره خپل جدوجهد نه دی پریښی ما هغه دنګې لګی دی عوام خپل عوام بچ کوي خپل عوام ته نښتی دی خپل عوام بچ کوي نه د مثال خبره د فوج خلاف لګی دی څنګه چې مریم نواز د فوج خلاف کمی کمی خبرې وکړې او دا ښځه ذات دی او دومره ویډیوګانې دا دومره دغه دغه کوي پوه شوې نه هغه مثال خبره عدالت خلاف وچلېدل نه د بل عمران خان نه د عدالت خلاف وچلېدل نه بل څه دغه وکړل او خپل جدوجهد کوي سیاست کوي دا خلک د څه زیاتیت کوي او په زیاتیت نښتی دی او هغه خو دومره قرباني سړی دی چې هغه که زه مړ شومه نو زما دا کم مال دی دام شوکت خانم ته دغه که دوی خلکو دومره دولت را غونډ کړی دی په دې دولت به کوي دوی څه په دې دولت به دوی کوي څه پوه شوې رګونو ډالر چې دی نو هغه د حد نه زید دی جی د حد نه زید نو مثال دوی په دې دولت کوي څه بس دغه دولت دی د عوام د وینې او غوښې او هډوکي هر څه دوی وخوړل بس په دې دی کینې او دا د او باقی خوري کنه پریده چې دا ملک دی دای سمز کی یه خب اوران کی او به ګوري خلک به مګوري عوام چې دله چانس ورکړ او کینه ول ستاسو څه کارو چې تاسو بیا دا د دې نه غکل نو هغه ته پرې نه خوستو خو بهر حال ک تاسو څه خیال دی اعظم خان صاحب چې دی به کامیاب شي په دې کې چې دا صدې غواړي لکه دومره خو مونږ تم پته ده ماشومان نه او تاسو تم پته ده نن سبا سوشل میډیا وخت دی پریګی دی خو نه وجنی به نو دې سره به سفر کرا نشي جمال نصر جمال به مرګ او جون خدا الله په لاس کې دی دې خو ډیر وخت نه دا کوشش کوي چې دا به موږ مړ کړو نو هغه لفکاټر کیسه به تاته یاد دی اغم د دې یو چالو اغم ناکام شو بیا په دغه ریلی کې ولا یو بل منصوبه سازه کلا نو اغم ناکام شو لا اوس یې بیل بل سیستم ساز کړی دی ورته چې یاره موږ بیا دا گرفتار کړو او دله به بل یو دغه وله ساز وکړو چې څنګه مثال خبره دی نور ورکرانو سره یې دغه کړل مرګ او ژوند خو د الله په لاس کې دی خو دا سړی چې الله نه وژني دې خلک یې نه شي وژلی او باقي تم پوهې زم پوهېم او عدالت هم پوهه دی او فوج هم پوهه دی او ادارې هم پوهه دي چې دا سړی وژني دا بغیر د وژنه نه خو مرګ الله سره دا د الله په اختیار کې دی ټیک شو جی دا څو څه خیال دی دا ولې د عمران خان دا لارې چې دی دا صفه کوي څه وجه ده لکه حکومت برقرار ساتل غواړي کنه الیکشن نه منډوي که الیکشن نه منډوي څه وجه نه بدی منډوي یا نصر جمال به داسې چل دی دی خلکو وخت د سره سیاستونه را نیولې دي د نن نه د چا خبره زمونږ استاسو د پیدایش نه مخکې بالکل څلوېښت پنځوس کالونه او دا د څلوېښت پنځوس کال لکه زه به فضل الرحمان پلار یاد کما مثال خبره د بټو صاحب به یاد کما د نواب شریف دو دغه به د دوی د پنځوس کالو سیاست دی او دا یو سړی راووتل د دوی ټول سیاست یې ختم کړل ولې چې دوی د منافقت سیاست کول په لمبر د غلا سیاست کول او دا په سچا یو کلاړي سړی یو عام سړی چې هغه دا ټول ملکونو کې یو خپله
لوبه کړی دا او هغه مثال خبر دا هغه زینه پیش د خپل وطن د خپل پاکستان یو عزت ساس کلو او چې هغه دغه کل ناغی نه به ارسته شو بس هغه کې خوسته چې زار دومره عزت زما بس ته هغه خو به چې دی خو ماحول ته قتل چې دا عوام دی دا غریبانو معنی بار بار دا ټیکسونه دا غلط چې زی ایم ایف نه پیسې الیو په دې معنی دلته بیا په دې غریبانو معنی دا سودم زیاتیږي او ټیکسونه پی لګي نو راشه اوس دې ته دغه شه نو دا خپل د ناسته واپس ختمه کله دی فلټر هوته او د سیاست خود سی پیل دی چې کم سړی شریپی کم سړی خسړی نو هغه نشي چلیدلی کم سړی دروغجنی کم سړی منافقی کم سړی دروغ په غلط کارونه پکې نو هغه مخ کیږي نو برحال چې دغه چې کم سوچ دی هغه دا سوچو کو چې راشه دغه زه خو من خپل د ټول دنیا ته خپل یو ځان ته خو چې پاکستان هم یو مل شته دی په کله په لوبو کې په دغه کې نو هغه هغه دغه کل چې به دی خو کته سیاست ته چې سیاست کې خدا غلط خلق دی راشه دا خپل عوام ته بچکا نو د درش کال دی خلکو سره یو یو کور ته لاړې یو یو خلک دغه کل دی یو یو ماشوم د هغه ماشوم نن چې خبره د دیش کالو دی هغې له ذهن ساز کلو نو دا ذهنونه اوس نشي وړاندېدی چې دوی نو به وایي چې یاره موږ به په انسوګیس باندې دغه کو یا به په جیل باندې دغه کو نو کم که یا د بټو خبره وایي بټو بهل هر ګر سې بټو نکلېږه نو اوس د هر یو کور کې یو عمران خان نه لس لس عمران خان دي پوهشو لس لس ښځې عمران خانې دي نو بټو خو یو بټو هغه ویل چې هر ګر سې یک بټو نکلېږه د ده اوس په هر کور نه لس لس عمران خانان وځي صحیح خبره اعظم خان مومن صاحب الیکشن نه دي په څه وجه منډه وهي ستاسو څه خیال دی نو الیکشن ته د دې د وجه دې نه دوی تښتي دې له خپله آینه خپله شیشه ښکاره ده چې دې نه موږ نشو ګټلی دوی دو یو ضمني الیکشن وکړلو په پنجاب کې د دوی یو ریکارډ دی په پنجاب معنی د نون نه څوک نشي مخکې کېدی نون د پنجاب دی سند بټو د په پنجاب کې 25 سیټونو کې هغه شکه سو خوړل چې د ایران شو فضل الرحمن خدا ویل چې د چل دی فضل الرحمن هغه خپل کې پی کې او د جنسو دغه کول هغه دلته شکه سو ورکو یو زمینی الیکشن هغه وو هغه کې د علماء ته ورکل بل کې علماء ته ورکل زمینی کې خو ټیک ته وګټل کافی وګټل بلدیاتو کې خو تاسو له ډیر خراب شکه سر کو د دې وجه صدا جمال ناصر جمال به ډیر خسته سوال دې مو کولو او خسته پوینت دې دغه کولو اته تاسو ما وختي ویل چې د ماشوم په غوږ کې چې کوم دغه مونږ خلک الا اذان وکړو نو هغه به مسلمان شي دوی نو مونږ سره هغه کار کړی وو دوی دو دا ټول عمر پیسې قرضونه ایم ایف نه اخیستي وو او دا چې کله کېناستو عمران خان نو د خپل طریقه کار معنی روانو نو د په درې نیم کالو کې کم پیټرول کم ډیزل فضل الرحمن دته نه خیمه ډیزل خیمه نو دا شو مثال خبره دا نور دغه او پیشوي د برقرار په هغه رنګ طریقه باندې ساتل نو نه اوچتې د چې درې نیم کالو کې اوچتېدل او چې ته په دوه میاشتو کې اوچتېدل نو دوی د هر سړي په غوږ کې دا خبره کړې وه چې راشه 200 روپۍ توړه ګرانه شوې ده او دا دال ګران دي دا ګران دي نو زمون خلک خو دسې پښتانه دسې دغه خلک دي بیا د پاکستان پښتانو نه علاوه ټول پاکستان به یاد کم چې دې له خو چې اوسو ته یو کار یاد ورکي او پرونی کم کاری اتی هیریگی بیا پرونی هیری پرونی تی ایر شی اونانی او تا یادی نو دیولا اغلاغ اغوان تاکی گرانی را وستلا دید ویل چه دا عمران خان خو ویل چه زبا چین را ولم دا با کم دا با کم نو چینج خو پا دری کالو پا پینزو کالو که نرازی دخ خالی ود را ول چینج کول اغا مطلب داو چه ما ود را ول دو ود را ولی او لگ وقت بعد با بیج پا خپلا چینج را تلو نو د دې د خلکو هغه پوینت د دې روچت کو د هر سړي په ذهن کې دا خبره کینه ولا مونږ چې چا سره کیناستو په خپل یا په جرګه کې یا په چا سره مونږ ملاقات کول نو هغه مونږ ته چې لکه عمران خان مونږ ته به عمران خان تاسو خدا شو تاسو د سوي کو د دومره ګرانی نو کله دا تاسو دا خبره بلدیات کې چې الیکشن راغې مونږ له ټیکټ را کولې نو مونږ خود دې بازار دا ذهن مونږ ته پته و د خپل پردی را لپته و د یار دوست را لپته و د عوام را لپته و نو مونږ له چې ټیکټ را کولې مونږ ټیکټ هم نه اخیستل ولی
چې خلکو ویل چې ګرانی ده او ګرانی ده نو موږ په هغه د ګرانی په وجه پیښ هغه بلدیات کې موږ شکست وکړو تاسو کې تاسو هغه خپل زمیر دومره دغه کړی چې موږ خپل ټیکټ ناغست خپل ټیکټ د خپل پارټي ټیکټ خپل پارټي ټیکټ موږ ناغست دومره بدنام کړیو ما د وختي ویل چې را دا خلک د سیدی چې روغ سړی هغه نشي چلی دی بدنام سړی چلیږي نو موږ دوی دومره بدنام کړو پیښ چې موږ خپل ټیکټ نشو اغستلې موږ خپل ټیکټ موږ بار مثال خبره نو ار مرګره د ار ان سي نو زما د ان سي د پدې ان سي کې موږ درې کسان ودرولیو نو په درې کسان په اوټ انتخابي نشان نه معنی کنه نو کدا موږ ځان ته ولاړ وې نو دین موږ نشو غټلې خو موږ د دې د وجه د دې ګرانې د وجه موږ د دې په دې ماته راکله اغه نه بعد جی اغه نه بعد تاسو به وکتل سومه شي کس دې دوه خورلې ها جی بالکل بلکل no. صحیح ہے خاکہ اس الیکشن ہوشی ہے تاسو سا گو رہی کہ دی ٹائم کہ اس الیکشن ہوشی نو no. اللہ دی ہو کی او اللہ دی پی راضی شی خود دی خلق پی ندی راضی او نی دا خلق کئی دی دی نشی کوئی اللہ دی ہو کی اللہ بے کئی خود دا خلق نہ کئی دی دو مثال خبرہ چی کم دا غا کئی دا دی اندازہ دادا چی دی دا الیکشن نہ کئی او کوئی حضر خان محمد صاحب کا الیکشن فرض کا اوشی دی نگواری خو کا عدالتونو پی زور روڑو او الیکشن ہوشو نو در تو اعظم خان مومن صاحب چې 2/3 بوالی جی تور دټ خو ډیر غو پیرانې خبره وا اوس د سیمه ماحول دی چې ان شاء الله پورا په فل پټ فل 100 کې با 95% راځي صحیح او د 2/3 نه خبره وته دا تاسو سو ویل جی چې د الیکشن کا فرض کا وشی نو 2/3 براشی کنا نو اخو ما د تو وی چی ان شاء الله پسو کی 98% برازی خو دیدو الیکشن نه کوي الیکشن نه دیدو تختی دیدو چې دا کما اندازه دا دی لپته دا چې من الیکشن نشو غټلې چې یره من په ملک کې دسی حالات راولو چې دې کې دا ورکر راونه خلی او دا اداري راونه خلی اون پیش او یو ماحول سا شي چې را ماشالله راشي چې موږ نشو راتلې چې موږ نشو راتلې دام را نشي بالکل جی د دې د ذهن دی او الیکشن دې دو نشي کولې دې دو الیکشن نشي کولې افورد کولې نشي نجیب سید جی د غړې باره کې لګرا تو وې چې ګوري غړې خو مریم نواز هم بار بار وې مریم اورنګزیب هم وې فضل رحمان صاحب هم وې ټول دا خبره کې غړي چور غړي چور دې باره کې سو وې ناصر جمال بھائی دا گڑے خو زادی دو چکم وقت ډیر خبرې کولې پی وسې ولې نه کوي پکار چې وسې مو کی کنه چې کوم وخت دا کوشو پیښ مرم اورنګزیب بم او فضل الرحمن بم نو دغه بم مریم نواز بم چې ګړی چور هي ګړی چور هي یو ګړی پدری نیم کالو کې دی سبل یو لاړ نه وا دا چې اوس په کمی فیارې کټ کړي پیښ وی دا دومره فیارې په کټ کړي نو د دې دی سو خرج موږ د لوسم یا فیارو زه نشته وسره اسې یا فیارې په کټ کړي نو زکه د غړې خبره دی دروونی ولا چې عدالت عدالت امیریږي عدالت چې د شریعت راشي کنه او دا الله دا الله قران چې پکې کې دي کنه اغلم پته ده خو عدالت ولا مویریږي چې را کوم دغه کو چې څنګه په بهن مې کې دي دو عدالت باندې ورختی وو او کم کم کاتی دغه کړی وي خا زداری او غونډه سړی دی فضل الرحمن سیاست خرص کلو یو مولا سړی مونږ چې کله مولا ته خبره کوو نو بل مولا وي یا دا ټول مولان خو ما یاد وي دا د دې د وجه یاد وي چې یو دا یو مولا ټول مولیان بدنام کلو نو د غړې خبره د سیدا چې غړې اوس ریکارډ راووته چا چا نه دا پټه کړي د کور عمالی نه دي چوکیدار لیم ور کړی دا پېښي خای سوم نه گیفتونه دیدو دغه کړی او بل عمران خان که دا غړې پټه کړي او پیسې نه ور کړی یا د دوی نه کمی پیسې ور کړی د دوی نه په ګران قیمت کې ما غسته دا او هغه پیسې د چې کم دی بیره وړي په دې معنی عوامي لاره سازه کړی دا بالکل الله دا الله په کتاب کې دی چې یاره ته جمعه توران کا او لار په سازه کا نو کدا غړي ځان ته غشتي نو ګټه به راوړې و مثال خبر د خو اپوټه هغه ګټه مو نه غشته هغه مانی ملاره سازه کله او په دې ګړو غلا کې دا ټول اوسره وتل څوک پاتې شو کم یو پاتې شو جی صحیح خبره کوي بازي په کې داسې دي چې هغه پیسې مې دی ورکړي اومده کسې جوړلو نو زم يم کنه اوس د ریکارډ راغی خو نه عدالت صحیح پیسې لې کوي عدالت مې ریږي فوجم
غلی ناس دی فوجم دا نوی چی دا چل دی نا اگورا حفیظ سره دی بلکل منگ مشر دی زمان دا طول پاکستان خو اللہ با ددن تا پوست کئی بلکل دا خود اللہ دا اللہ دا کلام نخبر دی لگ وقت را روان دی که دیشی دا خلقم تینا تا پوستو که او ساغا وقت پاتی نشو بس زغن خبر واتی دا نن سبا لگون تی سپین سرگو علا لکان دی او آغی بلکل پا مخامخ تا پوست کئی نو بس اوسا لحاظ مروت ختم شو ناصر جمال بای نصبا خو تکنولوژی دور دی منگ با چی فوج براوانو مار وارو وارو بو سلامون با کول ویشوی کده پولس براوانو ویشوی براوانو منگ بانی با وقتوال آرو سرگون با مخ کی روانه ویچه ترانه با لگیده جرل با مرتبا تا او بدری دو احترام بم کول خواه پا چک پوز بچه مادغو منگ بم سلام کول ماشومانو بم سلام کول دیدو با سلاس میلاول فوج که آغا سر نشو اوس ار سره لگه ده دا پشتون سره منظور پشتون ده چی دا پوچ پسی دا خبر شروع کی طول آغا خیلی آغا نو دی فوج ولی کل آغا یو پتوی طول پاکستان که آغا پروگرامونه کهی ولی آغا تسنه وی خواه بیاد بی مریم نواز مکلی او زمان یو سری خالی یو خبر کرده آغا سیسه سو که غریب مانی سپنگیره او داغا سری اللہ وی مال دی سپنگیری نا آیا رازی داغی بیزتی وکل جامعی تی بیستی داغی وکلی نو دا فوج عزت ختم شو کتاسو یو چه دا حفیظ دی او دا زمان دا زپار دا افسوس مکام دی پکار دا وی چه یر دی دا عزت برقرار ساتلی وی او دی که دا غیر ام دا غیو کنه چه سم نا عزت و ماشوم با کول منگ بغت با کول ار سری با کول آغا عزت چا ختم کل آغام دی خپل و دی فوج پا خپل ختم کل طول پوج الحمدللہ خصی دی خودی که دا کم غندگان غندتا که خلق دی آغا دا خلق سمنگلنگم کئی دا عرص کئی دا طول پاکستان تبا کل یعنی فوج دیسی پوج دی چی پا طول دنیا کی منل شوی پوج دی خو منگ دا نغوارو چی دین دا ترکیا پوج ساش یا دا بلزی پوج ساشی نو منگ حفیظ سیب تاویو چیپ سیب تاویو چی یاد تاسو سی کارگردگی شروع کئی روزه میدان تا او عدالت که منگ داویو چی تاسم روزه باقی ستخ دی عوام تاسو دسترگی دی او کدسی نشوالا نو اللہ بم دا نتا پوست کئی او دا انشاءاللہ لگ وقت بعد با دا عوام تاسو نتا پوست کئی تو پوست کئی دیر مربانی ساسو آزم خان مومن سیب چی تاسو زمگا پروگرام لٹے مرکو ناصر جمال بای اللہ استاد عزتو کی خوزت تاسو میڈیا والا تاویما چی تاسو ولی غلی شوی استای تاسو ولی غلی شوی استای مخکی با تاسو منگلا پا دامی کم پا دی خلکی را کول کمی کمی درامی براس پور تاسو کولی اوس پا چند می فیصد میڈیا والا غلی شوی دی درانی بارگی پروگرام ایسم تاسو اس نکوی یو از منگ سا یو ورکو اڈه گوانتا که موبیل شوشل میڈیا پا غی چلو باقی دنس منگ سا دا مشاران نسوگ داغا کئی او نتاسو حقیقت تاسو نرازی ما سید پوجم یاد کو عدالت میں یاد کلو خو تاسو زان دیر سیٹ تک کرے دے تاسو نبام اللہ تا پوست کئی چی تاسو والی حقیقت تا نرازی روزی ستاسو یو رو رو پیشوی او سوما نرو ارشد شریف سیبو اغس سو کچ نن اغس سو شو سبا تاسم کیگی پیشوی نو خپل حق پسی تاسو روزی منگ مانی مپری دی تاسو خپل حق تا پوست کئی جی دیر منہ نساسو دیر شکری عظم خان منہ جی ناظرین داو زمونگا گران کدر ملمو دیر پروگرام عظم خان مومن سیبو لگ تلخی خبر وی خو خسته و درنی خبری وی زمون میڈیا خو اللہ کرم دے شکر الحمدللہ دا فیفت پیلر چی دیتا ہوئی ہے یا فورت پیلر ہوئی ہے نو دا دے وجنم ہوئی چی را پا دے پیلر رو ماندے پاکستان والار دے و مسئلہ دا دا چی دے دے پیلر رو نن سبا نوم چکم دے اگا حامد میر دے سلیم صحافی دے دا سی شپگ ہوا صحافیان دی او مخصوص تا میڈیا چینل و مالکان دی چی آغا دا کا پیلر تا دا دے زمونگا دے دارو دا خیال دے چی دا پیلر دکا دے عمران ریاض چی دے آغا ایکسپٹیبل ندے فاروق چی دے آغا ایکسپٹیبل ندے عرشا شریف چی دے آغا ایکسپٹیبل نو لکا صابر شاکر آغا ایکسپٹیبل ندے ڈاکٹر مویز پیرزادہ آغا ایکسپٹیبل ندے دکا پیلر نی دی دا پیلر نی دی دا سی توتن کی دی او دا پیلر چکم دی نو آغا حامد میر دے سلیم صافی دے چکم دا دی بارکے پرتوک ویستو کم دی دیر زیاد تکڑو او دوباره با دا بیا دکا زیت رازی خو دکا ٹیم کے با بیا منگ ورسری نیو
غټه مسله ده ما پرون یو پوسټ کتو بیگا ما د پی ټی آی د ورکران یو دغه کول یو ماشوم یو پوسټر نیولې و چې همې بچ دشمن کې بچون کو پڑھانا ہے هغه یو دغه لګولې او د انسو ګیس یو ورکه ماشوم تصویر ور سره لګې دی نو تاسو یقینو کوي هغه ماشوم چې دی هغه ما غ پوسټر لیدو زما درټې څخه پښو چیر واقعي دا شیل خو چې کم دی دومره خو بلې ماشوم خبرو کې چیر دومره تاسو دا شیل چې دی بیګا کم ځای کلو 1000 نبره دا هم که په کشمیر کې لړ کړې وي کې دی چې د انډیا والا چې دی نو کشمیر د تپریخي وي نو روخ چې دی بدل شوی دی زما په خیال ادارو لمدا سوچ پکار دی چې خیر دی کسواده قسمونه مر سره کړی وي نو دې ټیم کې پاکستان په دو لګې دی غریب سړی تباه دی د غریب سړی جون تباه دی خیر دی لګون ته دی غریب سړی ته لګه سام واخصو موګه ورکی دوباره ان شاء الله پاکستان هم تاسو دی د 47 نه تر دې غړو پر خوم تاسو خړلې دی هم تاسو سره یو او بیا به ان شاء الله تاسو ری مونږه اسیم بس مونږه اسیم ملمانی یو نو اوس دې ټیم کې لګون ته زمونږه دا چې کم اسټابلیشمنت دی تم چې کم زمونږ نور اداري دي دي تم چې خیر دې لګ موګه دی غریب سړی لور کوي لګ دی غریب سړی لکسا خستو موګه ور کوي باقي ملک هم تاسو دی تاسو وو 47 نه دی غړ کدي اعظم خو غریب هغه خو هغه امبولانس ملاونو شو دا چې کم سلسله روانه ده دا بیا تاسو بیا جاری وساتي خو دې ټیم کې د غریب سړی حقیقت ته جون تبا دی اجازه غوړو ډیر مننه السلام علیکم.